السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گران وختنو د نوی ویډیو سره یو ځل بیا تاسو سره مخاطب یم. نن به خاص کر ویډیو مونږ د دوو فلمونو په حواله کوو چې دا ډېر کتونکو په انتظار دي. دغه فلمونو تر اوسه فوري ریزلټ رانغی، سر ریسپانس رانغی. آیا دغه فلمونه ریکارډینګ شوی دی یا د ایډیټر نه دغه اډکس خراب شوی دی یا دغه فلمونه ډیګریډ شوي؟ نو چې سلک ډېر انفارمیشن راغلی یار، دغه فلمونه کمو کمو زګونو ته لګ رسیدلی دي او د څه د وجې نه لګي. دوه فلمونه دي ټاپ، نو کتونکي به راته کامنټس کې جواب هم راکړي چې آیا دغه فلمونو کې کتونکي کم فلم ته په انتظار دي. نو په دې ویډیو کې دغه حواله پورا ډسکس کوو. ویډیو تر اډم پورې وګورئ، چینل چا نه سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ورسره ووي چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت وخت ملاویږي. خرازو مزید خپل ټاپک مخ وړاندې بوزو. دوه ټاپ فلمونه چې کوم، د یو نومو سردار او د بل نومو باز او شاباز. دغه دوه فلمونه ریکارډینګ هم شوی دی، شوټینګ هم سر ډېر زګي پورې شوی دی او بیا هم دغه فلمونو ساته پته نه لګي د څه د وجې بندي یا څه. نو راځو اول خو سردار په حواله یو څو خبرې کوم. سردار چې د شیراز خان په پروډیوسرۍ کې او د حاجي نادر خان په ډایرکشن کې، سردار خان چې مهک نور د بدی فلم کې ارباز خان دی، نیک خان دی، جانگیر خان دی. چې جانگیر خان ټایټل رول کې دی، یعنی سردار دغه فلم نوم هم دی او په دې فلم کې سردار کریکټر هم د جانگیر دی چې ډیر زیات په یو ښه سبجیکټ باندې دغه فلم شوی دی. غالبا 75 دی خو 80% دغه کمپلیټ دی، خو چونکې د پروډیوسر او د ډایرکټر نه دغه فلم پاتې دی. د ډایرکټر د خولې خبره چې یاره دغه فلم زمون د سایډ اوکے رے، کمپلیټ ډبنګ پاتې دی، لږ ډیر کار پاتې دی، یو ورځ دوه کار پاتې دی، خو چونکې د پروډیوسر د لاسه دغه فلم په ساو دی چې زمون پروډیوسر پیر مخانشته دی او هغه چرته بار ملک ته تللی دی. دغې وجې سردار فلم ایثار دی چې په دې کې د جانگیر خان د ارباز خان ډیر زیات ټایټل رول او ډیر زیات بهترین رول دی چې په دې کې نور هم ډیر زیات ښه کاسټ دی. بل طرف ترازو د ارشد خان په ډایرکشن کې د محمود حسین سواتی په پروډیوسرۍ کې یو فلم باز او شاباز چې دا د جانگیر او دارباز نه علاوه نور چې په فلمی انډسټری کې څومره آرټسټان دي ډیر زیات هغه په دې کې شته دی. صاحب نور دا سنبل له شاهد خان دی، یعقوب دی، عمران خټک دی، طارق جمال دی، دلبر دی، شہناز دا او ورسره محمود حسین سواتی دی. دا فلم آلریڈی ڈبنگ آر سے مکمل طور بانی کمپلیٹ دی، خو چونکہ دا پاتی دس چانہ دے چر سواتی د خلی خبر تو اور اگے انٹرویو نے کہ بلا دا خبری کری تا سو اور دلی چیرا زما سره سو کومک نه کې بل طرف ته فضا سره شاهد خان د خلی خبر اور نو هغه هم دغه خبره کوي چیرا محمود حسین سواتی بس مونږ جوابونه مولې غلاغه ته مونږ دغه مو کو چیرا تا سورا شی ور دی سی سحل را وبا سی دا به تر کومه ورځې فورې فریجر دې ټریلر هم لانچ شوی او ریلیز شوی چې خلکو ډیر زیات خوښکلی او باز او شاباز ته دغه انتظار. نو دا دواړه چې سواتی او شاهد خان یعنی ارشد خان دلی پارشد سینما کې دغه نئی ناس، نو د دې فلم څه حال نه راوځي باز او شاباز. او بل طرف ته سردار چې پروډیوسر ته سو پورې نه راغلی، نو دغه فلم څه انکامات یا څه انفارمیشن نور نشي راتلی. خو ډیرو کتونکو غوښتنه کوله چې یاره دغه د څه له وجې پاتې. نو دغه دواړه فلمونه آلریډي زما په خیال کمپلیټ دي، خو چونکې د پروډیوسر د لاسه او په خپلو کې لږ لاندې باندې د هغې د لاسه دغه یو بل سره کومک نه کوي، دغه وجې دغه دواړه فلمونه پساو. عثمان راکوي اجازه تلوي، الله پامان.